बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम। ज़ैन प्रोफेसर डॉक्टर जावेद इकबाल फारूकी उस्ताद ज़मा यूट्यूब चैनल गोरे हेल्थ एजुकेशन नाजरीन मां द लुम्बे वीडियो के तासु सरा ज़िक्र करियो چې زمانہ د ایچ پی وی ویکسین یا هیومن پیپیلوما وایرس ویکسین په حواله سره کافی سوالونه شوي دي او زه په دې ویلاګز کې خپل په دې سیریز کې دا کوشش کوم چې دا غي سوالات جواب تاسو ته درکم. نو نن په ویلاګ کې مانه چې کوم سوال شوي دي د هیومن پیپیلوما وایرس متعلق بلکې مختلف سوالات شوي دي دا غي جوابات په تاسو ته په اسانه طریقه او په سمپل په الفاظ کې درکول غواړم چې زما ویورز چې چای هغه هایلی ایجوکیټډ دي یا مطلب زه تعلیم نشته دي یا چې سم لګوندي په هیلث پويږي چې هغه په دې خبره باندې پوي شي او بیا تاسو دا فیصله وکړئ چې آیا دا ویکسین لګول غواړي که لګول نه غواړي. نو که زه مختصر وایم نو هغه به دا وایم یو الفاظ کې که د هیومن پیپیلوما وایرس ویکسین خبرو کوم چې دا یو هغه ویکسین دی حفاظتي ټیکه ده چې کوم دا هیومن پیپیلوما وایرس نه سړی بچ کی او هیومن پیپیلوما وایرس دا داسې انفیکشن دی بیماری ده چې دا جنسي تور باندې جنسي تعلق سره یو سړی نه بل سړی ته خزې نه سړی ته سړی نه خزې ته یا سړی نه سړی ته دا کیدی شي او چې کله دا یو انفیکشن وشي نو د دې انفیکشن کې خو ډېرې مسلې کې خو ټولنه خطرناکه بیماری چې دا هغه دا کینسر زاده کینسر چې دی دا د زنانو کې د بچیدانې چې کوم خوله د هغې ته سروکس وای د هغې کې هم یادنی بچیدانې کینسر هم کیږي او په سړو کې چې دی دا د هغوی چې کوم اعضای مخصوصه دی د هغې هم کینسر کیږي او هغې نه علاوه د غټې کولمې چې کومه خوله ده نو هغې هم کینسرز کیږي د نه علاوه چې دی دا خولې کینسر هم د دینه کېدی شي. دا هم ته پوس کړی شوی دی چې د هیومن پیپیلوما وایرس څه شی دی یا د دې متعلق موږ ته ووایو نو دا یو وایرس دی بلکې دا یو وایرس نه دی په دې نامه باندې دی په خاندان کې هیومن پیپیلوما وایرس کې کم از کم یو سل ممبران دي یا د هغې خاندان سل کسان دي پکې یعنی سل قسمه مختلف د دې اقسام دي چې هغوی ټولو ته په جمع هیومن پیپیلوما وایرس وایي او دا چې کوم انفیکشن دی دا سیکشوال کانټیکټ باندې یعنی جنسي تعلق سره یو کس نه بل کس ته دا انفیکشن کیږي. څه انفیکشنز په خلو خوراک سره کیږي څه چې د پستنې ستونو یعنی وینې سره کیږي دا کینسر دا ویکسین چې کوم انفیکشن دی دا وایرس د یو سړي نه بل سړي ته دا د زیات تر چې کوم د دې خطرناک ټایپس دي هغه جسمانی قربت باندې یو نه بل تکیږي. د کې ما چې تاسو وایي چې تقریبا سل یا د غینم زیات مختلف وایرسز دي چې هغوی ته هیومن پیپیلوما وایرس وایي د هغې اقسام دي د دې قسمونو نامې چې دي دا یو نه واخله سلو پورې ورکړي دي یعنی یو دوه درې نو دې کې چې هیومن پیپیلوما وایرس 16 یعنی 14 او 13 16 and 18 یعنی 16 او 18 دا اقسام دي چې کومې نه دا کینسرز کیږي. کومې بیماری کیږي دا ما تاسو ته وایي چې دې سره چې دی د زنانو بچیدانې کینسر کیږي د نه علاوه د سړو چې دی د هغې هم کینسر کیږي د پرایویټ پارټس د نه علاوه چې دی د بچیدانې نه علاوه د نور هم زنانو پوشیده د مقام پوشیده ځایونو کینسرز کیږي د خولې کینسرز هم کیږي او دا ولې کیږي که څوک مطلب د جنسي تعلق کې لږ هغوی رویه لږ خرابوي نو بیا هم چې دی هغوی ته د خولو کینسرز کیږي. دریم دا دی چې د دې چې کوم اقسام دی چې او 11 یعنی شپږم او 11 قسم چې کوم دی سټرین چې کوم دی د وایرس چې کوم دی د هیومن پیپیلوما وایرس چې کوم قسم دی شپږم او 11 هغې نه چې دی د جینیټل وارډز هم یعنی د پرایویټ ځایونو باندې دانې هم راکېدی شي. بل خبره چې د هیومن پیپیلوما وایرس ویکسین څومره اقسام دي د دې کم از کم درې مختلف اقسام دي یو ته بای ویلنٹ ویکسین وایي بلې ته کوادری ویلنٹ ویکسین وایي او بلې ته نونا ویلنٹ ویکسین وایي. بای مطلب دوه قسمه وایرسز بچاو نو دا ویکسین دي چې کوم دی هیومن پیپیلوما وایرس 14 او 13 یعنی 16 او 18 16 او 18
نه سړی بچ کوي او د هغه وایرسز دي چې کومه کې کینسرز کیږي. بیا چې دی کوادری ویلنٹ ویکسین چې کوم دی دا هغه ویکسین دی چې کوم د سلورو هیومن پیپیلوما وایرس اقسام خلاف حفاظت ورکوي او دې کې شامل دی چې 11 16 او 18 یعنی شپږم یولسم چې کوم د جینیټل وارډز کوي دانې پیدا کوي او شپاړسم او اتلسم قسم ټایپ چې کوم کینسرز کوي. بیا بل دی هغه نون ویلنٹ ویکسین یعنی هغه دا نون مطلب نه هغه دا نه وایرسز د هیومن پیپیلوما وایرسز انفیکشن نه سړی بچ کوي او دې کې شامل دی دا غوي چې کوم اقسام دي شپږم یولسم شپاړسم اتلسم یو باندې دي شم درې باندې دي شم 45 او 52 او 58. ویکسین څنګه سړی بچ کی دا موږ ته پته ده چې ویکسین چې دی د انسان امیونټي مضبوطه کی او چکلا یو سړی د دې انفیکشن ته هغه ایکسپوژر شي یا دا انفیکشن هغه بدن ته دن شي وایرس نو دا وایرس دین بیشتر چې دی انفیکشن کی بیماری جوړ کی د امیونټي دا وایرس ختم کی. یو خبره یاد ساتئ چې هیومن پیپیلوما وایرس دا د انفیکشن نه یا د بیماری نه د بچاوېدو طریقه ده د بیماری علاج بالکل نه دی. کوم کسانو ته ویکسین پکار دی یا کوم کسانو ته زیاته فایده کیږي نو ریسرچ دا وایي چې الکانو جنکه دواړه یادوم الکانو جنکه چا چې عمرونه د نه او سورلس کالو میس کې دی یعنی هغه لا واده نه دی شوی هغه یا خپل سیکشوال اکټیویټی نه ده شروع کړي او بهر ملکونو کې خو خلک ودونو ته انتظار نه کوي او بدقسمتۍ سره هغه سیکشوال اکټیویټی شروع کړي دلته خو د دې ډیر زیات ضرورت دی نو چې کا د الکانو جنکو ته د نه او د سورلس کال عمر کې چې دوی لا واده نه شوی یا دوی جنسي تور باندې جنسي لایف نه شروع کړي نو کدوې ته دا ویکسین ولګي نو دا غوي د دې انفیکشن نه بچ کیږي او ډیر زیاته غوي ته فائدہ کیږي. د نه علاوه شپږش کال عمر پورې هم کسانو ته لګیدلې دي بلکې څه ګایډلاین خوې چې 45 کال پورې هم ولګي نو د دې فائدہ کیږي. دا ویکسین د لګولو طریقه څه ده د دې درې قسمه ډوزز دي یو د یوستن چې بس یوستن ولګي او بس کارو شي دویم ډوز کې دي چې دوه ډوزز دي او بل کې دي درې ډوزز دي دوه ډوزز کې دوستنې لګي چې وستن نن لګوي بل استن بعد نن نشپګ نو واخله 12 میاشتې پس لګوي او دریم ډوز کې چې دي وستن چې نن لګي بل استن یو نو واخله 2 میاشتې پس او دریم استن شپږ میاشتې پس لګي. نو دا درې طریقې دي خو زیات تر چې دي دا ثابت شوی دا چې یو ستنه مولګي نو د سرم फायदा کافی کیږي. څه فائدې دي فائدې دا دي چې 90% یعنی 90% د بچاو ورکي د کینسرز نه او بچاو ورکي د دې جینیټل وارډز نه یعنی چې کومې دانې کیږي او د لوجنا په سوسایټي کې دومره امیونټي جوړ شي چې دا انفیکشن د یو نه بل ته د ټرانسفر کېدو چانسز ډیر کم شي. آیا دا ویکسین محفوظ دي که محفوظ نه دي؟ بالکل دا محفوظ دي د دې څه ساید افیکټس نشته دي معمولی غونډه سم مضر اثرات دي هغه د چې کوم زستن لګیدلی نو کله نه کله تازه درد کی یا زه سورشي کله کله تبراشي سر خوږيږي خو نور څه خاص مضر اثرات نشته. دا خبره بالکل غلطه ده چې دی ویکسین نشي دی دا بچی بنديږي یا لکان یا زنکې چې دی هغه بچی راوړو یا دغه حمل جوړېدو چانسز ختم شي دا بالکل غلطه خبره ده. دا هم غلطه ده چې څوک وایي بهر ملکونو کې دا یوروي چې کچاله ویکسین ولګي نو هغه به چې زموږ ته خو ویکسین ولګي ته مونږ خو محفوظ شو نه ځا مطلب یعنی خپل سیکشوال اکټیویټي کا خرابم کوو نو پروا نشته دي تاسو خبرند شوي ریسرچ نه دی ویلي چې خلک د لوجنه بدا طریقہ شروع کی. نو ناظرین که زه مختصرا نوېما نو ایچ پی وی ویکسین یا هیومن پیپیلوما وایرس ویکسین یو محفوظ ویکسین دی او کافی د کارآمد هم دی او د دې افیکیسی یا د دې اثرات هم ډیر دي او د نه علاوه دا دی چې دا کافی کینسرز نه بچاو طریقه هم ده او دا دی چې د دې د مخصوص اعضاء باندې جینیټل وارډز دي چې کومې دانې کیږي دا غینه بچاو هم طریقه ده. نو دین بیشتر چې تاسو نه اجازه توالم ان شاء الله راتلونکي ویلاګ کې به یو د ډیر اهم سوال جواب تاسو درکوم. هغه سوال دا دی چې ریسرچ وایي چې ایچ پی وی وایرس یا هیومن پیپیلوما وایرس
نه صرف دا چې زنانو کې دا کینسر کوي بلکې دا سړو کې هم د هغې مخصوص اعضاب کینسر کوي. د نه علاوه د دې ډک امتیازو کلمې چې کوم سر دی یعنی مقعد دی یا انس دی هلته کې هم کینسرز کوي. د نه علاوه د خولې کینسرز هم جوړیږي. نو آیا دا ضروري دی چې سړی دې صرف دا ویکسین زنانو یا جینکو ته ولګوي که هلکانو ته لګول نه دي پکار؟ دې سوال جواب به انشاءالله راتلونکي ویډیو کې زه تاسو درکوم او وایم به چې دې کې ریسرچ سوی، دې کې ساينس سوی، دې کې حقیقت څه دی او د دې نه څومره فایده کیږي که موږ ویکسین وکړو او څومره فایده به نقصان به کیږي که موږ ویکسین نه وکړو. نو انشاءالله ملاویږو به په بل ویډیو کې د دې سوال جواب سره. تر هغې وخت پورې زه ستاسو نه اجازت غواړم. خپل ځان خیال وساتئ. خداحافظ.